یو پنی غزل دی چې ډاټسن غورځېدلي وو کسان په ملاکان کې او سمدست ترې چاپټ کړي وو بوټان په ملاکان کې. ډاټسن غورځېدلي وو کسان په ملاکان کې او سمدست ترې چاپټ کړي وو بوټان په ملاکان کې. او بچت پسې بلا پسې چخکلی زی راځي بخنی سره بچت پسې بلا پسې چخکلی زی راځي او زه هم چرته کې ګورم دکان په ملاکان کې. او پورا کال به دې هغه ذائقه خوله کې پرته وي پورا کال به دې هغه ذائقه خوله کې پرته وي تا چرته کې خوړلی دي کینوان په ملاکان کې. او جانانه دومره یاد ساته رقیب سره خو ګرځي جانانه دومره یاد ساته رقیب سره خو ګرځي یو ورځ به درته ولمه دا ځان په ملاکان کې. او دا ټول زما په خیال دی چې بڼی سي لی کمال دی دا ټول زما په خیال دی چې بڼی سي لی کمال دی او گانو ته چې ګډیږي الکان په ملاکان کې. دا ټول زما په خیال دی چې بڼی سي لی کمال دی او گانو ته چې ګډیږي الکان په ملاکان کې. او یارانو خدای دی خیرو کې خود څه بتری جوړیږي یارانو خدای دی خیرو کې خود څه بتری جوړیږي او راضی په ما د څه وجه پیریان په ملاکان کې. یارانو خدای دی خیرو کې خود څه بتری جوړیږي او راضی په ما د څه وجه پیریان په ملاکان کې. او دا بعضی شاعران په کې بیخی د قدر وړ دی دا بعضی شاعران په کې بیخی د قدر وړ دی او خوشته په کې کسکر شان شاعران په ملاکان کې. دا بعضی شاعران په کې بیخی د قدر وړ دی او خوشته په کې کسکر شان شاعران په ملاکان کې. او حیران یم چې څه به کېږي زیبه برنګوالا حیران یم چې څه به کېږي زیبه برنګوالا دا زړه مې کوي هره ورځ خفګان په ملاکان کې. حیران یم چې څه به کېږي زیبه برنګوالا دا زړه مې کوي هره ورځ خفګان په ملاکان کې. دغه غزل یو فنی